سلامونه او درناوی د ملت سپورټ ټي وي چینل خوږو نازنینو مینوالو د خبرونو د پیل کېدو وړاندې له تا څخه غلو خورا هیله کوو چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ یوټیوب چینل حتماً له نورو ملګرو سره شریک کړئ. زه د ویډیو پر لور که ویډیو مو خوښه شوه لایک او شیر یې کړئ. د امون هنګانې لوبډلمشر د لوبې د 20 سلنه جریمه شو. د امون هنګانو لوبډلمشر شاپور زدران د لوبې د 20 سلنه نغدي جریمه شو. شاپور زدران نن د شپږیزې په بخښنې سره د تېرې ورځ د شپږیزې لیګ 14مې سیالۍ په دوام د پای په مراسمو کې د لوبسار پر پرېکړو نیوکه وکړه او د لوبو اصولو خلاف یې څرګندونې وکړې. د افغانستان د کرکټ بورډ پر وینا چې شاپور زدران وروسته خپله سرغړونه ومنله او په پای کې یې له لوبسار څخه بخښنه غوښتې ده. شاپور زدران نن د دوشنبې په ورځ د کابل په نړیوال لوبغالي کې کلوزینګ یا سرمني یعنې د لوبې په پای مراسمو کې وویل امپایرانو په دوی وګټله. پکار ده چې امپایرینګ صحیح وشي. دا کرکټ نه دی چې امپایرینګ غلطیانې کوي چې له امله یې نوموړی د دې خبرو له امله د لوبې د ریفري یا د پرېکړې پر بنسټ د کرکټ د جزا قانون د 2مې درجې سرغړونې له کبله د لوبې د 20 سلنه نغدي جریمه شو. یادونې وړ ده چې له شاپور زدران څخه به د نن لوبې ټول فیس ګرځول کیږي. له دې وړاندې د راشد خان ټوله لوبډله د وخت ضایع له امله جریمه شوې وه.